د دشمن د هر قسم شرورنا حفاظت د پارا. مسلمان بنده دا غواړي چې زه د دشمن د شرورنا محفوظ شم او ما ته اغا تکلیف اون رسی ضرر اون رسی. داغی د پار دعا دادا ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى او سرى ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. دا دوار دعا گانی پا شپاڑ سم سپارا سورت طواہا پینز سلو اختم یعنی 45 نمبر آیات او امدغ شپاڑ سم سپارا سورت طواہا 55 نمبر آیات. دوار دعا گانی آلت موجود دی دا اللہ کلام کیو گور یاد کی او پدغ سر د خپل رب نا د حاجتونو د پارا سوالو نہ کوي او د دشمن د شرور نا پدغ الفاظو باندې پناه اغواړي.